الرحمن الرحیم په دریم ویډیو کې راځو غواړو چې دا کړو چې سرنګ کولای شو د ایډیټ مینو کې د آپشن زنی کمانډونه او د هغې کړنلارې تر سره کړو چې سوزی په سر تر سوالای شي او مشته په ورځنی چارو کې په نموري سافټویر په استعمال کې سګه تر سوالای شي ډاټا مجلورو مج اچو دي د همدلته سټیټس هم داسې نور ډېر کالمونه دي مختلف د دې ډاټا په لرلو سره موږ کولی شو راسو اول اوپن ته ایډیټ مینو کې آپشنس ته راځو آپشنس کې کلیک کوو ځکه له دې ځای نه شروع کوم ځکه چې د دې ځای په کولو سره اساسي او بنسټیز حرکات چې کوم سر ته رسول کېږي له آپشنه سه کوئ باقي په فایل کې داسې قوي شان چې زموږ ډېرو ته اړتیا سته یا ضرورت وي هغه هم ترسره کوو وروسته بعد د دې آپشن د زده کړې څخه د دې په کلیک کولو سره موږ ته یو بله مینو راخلاصیږي په دې مینو کې لومړنی شی جنرل کې ویریبل لیست ډېر زیات مهم دی چې هغه کې دوه شیان دي ډسپلی لیبلز او ډسپلی نیمز د دې مراد څه دي کله چې موږ غواړو راځو غواړو موږ د دې اصلي انالایزنګ یو وخت کوو نو دلته چې کوم نمونه راځي موږ ته دا نمونه چې دي لیبل هلته چې موږ انتخاب کړي په نیم باندې دي نو هغه دلته ښکاره کوي یا په شارټ کټ وې سره رایټ کلیک کوي دلته انتخابوي چې موږ چیرې وو اس پی اس اس کې چې کوم نمونه ورکول شوي مثال هغه نمونه درته راولي په دې ځای کې لیب او یا د لیبل کې چې تا نمر کړی وي دا چیرې ښکاره کیږي دا په دې ځای کې یا دغه نمونه درته راولي او یا دلته چې تاسو لیکلي دي فرضاً که ما لیکلي ټوټل لاسټ او دلته ما ورته لیکلي ټوټلي لاسټ پوره نوم یې دغه شی وي نو عین نشان کې دا نو د دې انتخاب داسې کیدلی شي چې ځینې وخت اوږده نمونه یا اوږده لیبل چا ورکړی وي د هغه د ورکول دپاره یې څه کوي پر لیبل یې نه غواړي پر نیم یې غواړي چې کوم نیم یې دلته ورکړي پر هغه یې غواړي راولي یو آپشن دا دی بل مهم آپشن چې دی هغه په ډاټا کې دی غواړو موږ مثلا سپوز موږ ته په دې ځای کې راکول شوي دي دغه کالمونه راکړي دي زه غواړم چې مهم کالمونه وي هغه دې پرله پسې شي فرضاً نیم او ټایپ او لیبل او میجر دی پرله پسې وي نور چې زه زیات نه استعمالوم هغه دې وروسته راسي نو بیا راځم ایډیټ ته آپشن ته ډاټا ان کسٹمایز ویریبل ویو دلته چې اوس هر یو زما خوښ دي زه غواړم هغه مخته بوزم نو هغه بیا فرضاً ویلیوز ما ډېر لیبلز ما ډېر پکارېږي مخته کوم یې او میجر آی نشان کې اوکے وهم اوس که تاسو وګورئ نیم دی ټایپ دی لیبل او میجر کوم چې مینه دي په کار هغه دې بغل ته په دې شکل سره ځي داسې نور آپشن هم په د ایډیټ مینو کې په آپشن کې شته فرضاً پیوټ ټیبل دی پیوټ ټیبل زموږ لپاره ډېر مهم دا دی چې کوم ټیبلونه چې غواړو موږ راوباسو ډاټا یې راوباسو د هغه شکلونه څنګه دي اس پی اس اس ښه کار دا دی چې موږ ته اتوماتیک توګه جوړ کړی دي نو موږ ته ضرورت نشته چې په هغه کې نور اضافه ایډیشن هم ترسره شي نو دې ډیزاین کې مختلف ډیزاینو کې شته فرضاً زه غواړم یو ټیبل انتخاب کړم راځم ډسکرپشن سټاتستکس کې غواړم یو څه مثلا وکړم انتخابومې فرضاً ټیبل ماته جوړ شو دغه یو ټیبل دی فرضاً د دې فریکوئنسي ټیبل ماته راوېستل شو زه غواړم د دې ډیزاین واړول سیمپل ډیزاین سي دغه ډیزاین زما نه خوښیږي نو بهتره زما آپشن ته په یو ټیبل انتخابوم غواړم بلو کلر کې کم اوس که چیرې زه غواړم راسم جوړې کړم انالایز ته راځم فریکوئنسیز وات ایور کوم ټیبل چې غواړې ته ورکړې نه ورکړې په تاسو پورې اړه لري ور دې کړې اوس په دې شکل درته راوستئ یعنی د ټیبل هغه د پیوټ ټیبل عمومي ډیزاین څه کوي تاسو ته څه کوي اړوي په بل شکل عین شان راځي اورې به ته بیا آپشن ته هم نوموړي ټیبل کې خپل کلیک هم کولای شي د دې په انتخاب سره په دې کې چې څه اډجسټمنټ وي مثال هغه په صورت کې چې کله ته پر دې کلیک کوې پر دې ټیبل باندې بل مینو داسې تر خلاصیږي هغه مینو کې که غواړې ته چینجز راولې ایسته کې هر څه کولای شي یعنی په دې ځای کې دغه ډیزاین کلر شیپ مثلا غواړم د دې خط همداسې وي ضروري وي درته سیل باندې کلیک کوې پر هغه کلیک چې یولي رایټ کلیک مینو راځي ټیبل پراپرټیز راځي یعنی په دې کې ته هر چینجز کولای شي راولې زه بیخي غواړم چې د دې ټوله کلر دې نه بیخي سور شي کوم چې دي او دا چې انتخاب کوم دا دي فرضاً بل رنگ شي نو کلیک کوم آی نشان کې څه کوي ګوره ټوله کلر سره چې کیږي
تغیر کیږي. نو هغه صرف مینول دی ستاسو په لاس کې دی، او چې کوم کمپیوټر جوړ کړی دی ستاسو لپاره هغه دلته هغه اوتوماتیکلی خپل ډیزاینونه دي چې سرته رسول کیږي. بل مهم شی چې دلته زیات مهم دی هغه د رازو دلته کرنسی چې موږ ته ډېر زیات په کاریږي او موږ له هغه نه کار اخیستلی شو د ژبې دي. مثلا سپوز موږ غواړو چې یو څوک وایي چې د SPSS نه غواړم زه په انګلیش کې سي ما ته دې په بله ژبه کې نو همدلته اړوي، ځکه چې دا موسټ امپورټنټ آپشن دی. بټ بلې ژبې ته انتقالولی شي او انټرفیس ژبه چې هم اړولی شي ورې ټول سیستم څه کوي و هغه نمبر ژبې چې تا انتخاب کړی وي انتقال وي. کومې ژبې چې دلی ستا صرف تنها په همدغه ژبو کېدلی سي SPSS خپل ټول آپریټنګ سیستم پروګرامینګ لنګویجز واړوي او تاسو ته په هغه نمبر ژبه کې کار ترسره کړي. نو دا عموم کې جنرل کې د آپشن کارونه دي ترسره ته رسول کیږي تر څو هغه ټیبل ته مختلف رنګونه ورکړي او یا بس مینو په کم شکل راولي او یا د هغه نه راتیر سه ویربل ویوز کې کوم مینو کالمونه چې زه غواړم چې هغه پرله پسې بغل په بغل راشي هم له دې طریقې سره څه شي کیږي سرته رسول کیږي. مننه.